یعنی بعد یې دا سره غلا کېده دی چې مشکل یې ورو ورو درې څه دی دا چې هغه دوی سره یې سوب جوړ و چې درې ما د کوناټا ورو ورو چې اوس وړه وسله ختم دی سپټې په ډول گرمی وانم نران نه دا سر تا وطلا اینا وانم را گزارا کرم اینا وانم را گزارا کرم اینا یا وطلا خودی گزارا کرم ولی تا وطلا یو وات سنگ ران دا جا وچه وات گرم اینا یو وات